لا افغانی سندرغاړي دنیا غزل سره د پاکستان په اسلام آباد ښار کې یو کاس په بے شرمی د سندرو ویلو پر مهال له سټیج او چته کړی ده. یوې کمرې ته یې د نکړې ده او بیا یې ورسره همدا ناروا کار کړی دی. تر نن لیدونکو د افغانی سندرغاړي دنیا غزل دغه تازه ویډیو همدا اوس وایرل شوې ده او موږ ته هم اوس په لاس راغله. ملګرو، له افغانی سندرغاړي دنیا غزل سره ډیر زیات ناروا کار کړی دی. که غواړئ چې همدا ویډیو تاسو هم وګورئ، لمنګ سره په ویډیو کې تر پای پاتې شي. که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. قدرمنو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په افغانستان کې 40 کلن جمهوری نظام ړنګ شو او بیا د طالبانو اسلامي امارت راغی، نو د افغانستان چې څومره هم سنگران، هنرمندان او یا هم د ډرامو او فلمونو والا خزینه او نارینه کارکوونکي وو، ټول په تیښتو باندې نورو هیوادونو ته ولاړو. ځینې یې امریکا او اروپا ته ولاړو، خو ځینې بیا د امریکا او اروپا په تک باندې ونه توانېدو، ګاونډي هیوادونو ته ولاړو. همداسې دنیا غزل هم یو له هغوی څخه وه چې د پاکستان اسلام آباد پلازمینې ته راغله. ملګرو، داسې ویل کېږي چې دنیا غزل په اسلام آباد کې وخت نا وخت کنسرټونه کوي او د سټیج شوګانو ته ګانې وایي. همداسې په اسلام آباد کې د دنیا غزل لپاره یو سټیج شو یا کنسرټ جوړ شوی و چې په هغې کې دنیا غزل ورغوښتې وه او هلته یې سندرې وویلې. د دنیا غزل د سندرې پر مهال یو شیخ ډیر په جذبه کې راغی او په دنیا غزل باندې لاس واچول او همداسې یې له ځان سره د سټیج شاته یوې کمرې ته بوتله. ملګرو، دغه پاکستانی شیخ چې له دغه افغاني سندرغاړي دنیا غزل سره د سټیج شاته په کمره کې کوم کار کړی دی، دغه ټول سی سی ټی وی کیمرې ریکارډ کړي دي او دغه ویډیو اوس اوس موږ ته په لاس راغله. ملګرو، دغه ویډیو ډیره فحاشه ده، نو موږ هم نشو کولی چې د یوټیوب د پالیسي په وجه دلته له تاسو سره شریکه کړو. که بیا هم د ثبوت لپاره د کوم ملګري په کار وي او غواړي چې همدا ویډیو وګوري، نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، موږ ته کمنټ وکړئ، موږ به همدا مکمله ویډیو له تاسو سره شریکه کړو.